يا خدني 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 يا خ
مدینه منوره ډیر خسته دا مفتی صاحب خپل محبوب مرلمو نرې دیدیار بهترین عظیم مرکز دی د اسلام مدینه اسلام خور پهل دیار دی دیدلس کاله مدینه منورې ته جبرئیل تشریف فرولې په بار دها د ساحل یوس په مدینه کې په پنځو زره مونځونو باندې شپاله ارسال زلاو دی اتوار ولې د تاریخ تا دې هر تر وړي وار سبحان الله مدینه منوره کی خاموش ده دا د دایره رنگ روزګار ده خدای دې نو دا حاضر دې